મારો પ્લાન હતા દાસી ઇંગ્લિશ કોર્સ કે ચૂલે દી લોકો સો પૂરી યુ ટીકેમ નો વર્જી નતી યો સવાલ કોમ તારી જવાબ રાખી જા او كشاف سوالو આઈ ડોન્ટ નો دا پختو ته واړه ما ته پته نشته ولې ورته پته نشته ولې ورته پته نشته یاسینا دا زما ډېر پوخ ملګری دی او ته داسې کار وکړه چې کساب له لاړ شه او غوښه راوړه خو کساب ته به ووایې چې زما پلار وایي ښایسته تازه غوښه راکړه ها ولې یاسینه غوښه دې را نه وړه نه مړه پلاره زه د غوښو دوکان نه لاړم کساب ته وویل ما ښایسته او تازه غوښه راکړه نو ما ته کذاب وویل وایي غم مه کوه زه به له زه غوښه درکړم لکه کوچو نو ایسته ما سوچ ویل ما ډایرکټ کوچ ولې نه علمه زه لاړم کوچو دوکان له نو بیا دې څه وکړه نو ما کوچو والا ته وویل ښایسته تازه کوچ راکړه هغې ما ته وویل وایي داسې کوچ به درله درکړم لکه شات نو ایسته ما سوچ ویل ما شات ولې نه علمه ایسته زه لاړم شاتو دوکان له نو بیا دې څه وکړه نو شات والا ته مې وویل ما ښایسته ښه شات راکړه هغې راته وویل وایي دې شات به درله درکړم لکه اوبه نو ما وویل ولې زه لیونۍ یم چې شات علمه اوبه خو زموږ کور کې هم شته دی بس زه رالمه مېلمه مانې به بس اوبه وڅښو که نه آفرین بچي خیرتوب کې ماشاءالله پلار ته تللی خو دا یو تاوان دې کړی په ډېر دوکانونو باندې وګرځېدې چپړې دې ځان له وشلولې نه پلاره غم مه کوه زه هم ستا زوی یم د مېلمه چپړې مې وړې وي خفه نه شي وروره موږ ته بس نه کړي تا سره د ژوند صرف یوه ګنټه پاتې ها کاش کې واده مې په وخت کړی وي څوک خو به وي چې غم کې راسره شریک وي هلو ثاقب کاکا زما کمره کې چې کومه المارۍ ده هغې کې زما پیسې دي هغې چاوي په دراز کې د هغه ټولې پیسې به راولې یتیمخانې له به یې ورکړي صحیح شو هلو وروره ما ته په ځمکه او په جایداد څومره لانجې وکړي خو زه خیر نن چې زما څومره حصه کېږي غم ستا په نوم کوم خوشحاله اوسئ هلو زینله زما ډرایوره دا ټول عمر زما ګاډي چلولي زما چې څومره هم ګاډي دي هغه ستا شو مزې کوه واه ته څومره ایماندار یې ناصر خانه ناصر خان نو زما نوم خو یاسر خان دی یاسر خان نو بیا دا ناصر خان څوک دی زه یم ناصر خان خطه یې ناصر خان تا سره د ژوند صرف یوه ګنټه پاتې ده یاسر خان ته خو بالکل ښه تا خو به موږ نن ماښام کور ته ولیږو ښه نو ستاسو څه مسله ده ملک صاحب دې زما ځمکه باندې قبضه اچولې دروغ وایې ملک صاحب دې زما په ځمکه باندې قبضه اچولې دروغ ولې وایې زه د فیصله کومه که نه هلکه تا سره څه ثبوت دی چې دا ځمکه ستا ده ملک صاحب ما سره کاغذونه شته او تا سره څه ثبوت دی ملک صاحب ما سره هم کاغذونه شته دا ولې ټول عمر کاغذونه وړل خله پزه ملک صاحب دې زما ځمکه باندې قبضه ملک صاحب دې زما ځمکه باندې قبضه اچولې ده دروغ وایې ملک صاحب دې زما په ځمکه باندې قبضه اچولې ده دروغ سره ستا ځمکه ده زما ځمکه ده ګو ستا ځمکه ده خانده مه کنه مړه زما ځمکه ده